مهماندار هستم. مهمان ما عرفان الله شرفزوی سخنگوی هلال احمر هستند و در رابطه با کمک هایی که به ولایت خوست و پکتیا به زلزله زدگان کمک کردند در ارتباط همراهشان صحبت های خواهیم داشت. سلام، صبحتان بخیر. من نچ برنم و من لسهار مو بخیر. و علیکم السلام، تاسو تم سلامونه او نیکه هلی سلامت سگی. هلال احمر یا غسره میاشت خود دی شایدان هست و په دغه طول د سوکلو کې چې په افغانستان کې فعالیت لري همیشه لاسنی و نکړي د بیوازلو سره یې مرستې ترسره کړي دي. ورسته یې زلم فکر کوم چې بیا خوست و پکتیا ته مرستې ورسولې. بلکل، لکه څنګه چې تاسو خبره چې په پکتیکا او خوست کې زلزله له یو زر څخه زیات هیوادوال شهیدان کړو، همدا ډول له شپاړس سوه ډېرې ټپیان کړه او شاوخوا درې زره کورونه ړنګ کړه. دغه وخت کې د افغاني سرې میاشتې مسؤلیت جوړېدو چې له هر چا لومړی سیمې ته ځان ورسي، او الحمدلله همداسې وهم شو. کله چې د زلزلې د شپې په سهار رڼا خپرېده، د افغاني سرې میاشتې ټیمونه سیمې ته رسېدلي وو. په دوی کې د روغتیا اته ټیمه وو، په دې کې د حوادثو ټیمونه وو، همدا ډول لسګونه رضاکارانو. افغاني سرې میاشتې او د دوی رضاکارانو په سیمه کې د نجات عملیات پیل کړه، له دولتي ارګانونو سره، له نورو خیریه ټولنو سره په ګډه دوی وتوانېدل چې په دوه ورځو کې د نجات عملیات ترسره کړي او پای ته یې ورسوي. دا د پیښې په اړه لومړنی مسؤلیت و چې افغاني سرې میاشتې ته راجع شوی و، او الحمدلله په ډېر ښه ډول یې ترسره کړی. ورپسې هم د مرستو لړۍ وه چې همدغه د نجات د عملیاتو په وخت کې افغاني سره میاشت په دې وتوانېده چې سیمې ته درې زره وګړو ته وچه ډوډۍ ورسوي، دوی ته شیدې ورسوي، دوی ته بسکټ، همدا ډول د څښاک پاکې اوبه ورسوي. له هغې وروسته افغاني سرې میاشتې دوی ته د خیمو، ترپالونو، فرشونو او نورو لومړنیو اړینو توکو ویش پیل کړ، چې الحمدلله تر دا مهاله د افغاني سرې میاشتې د ویش لړۍ روانه ده. افغاني سره میاشت هڅه کوي چې هلته ځپل شوي هیوادوال له ځپلي حالت څخه راوباسي، نجات ورکړي. نن هم د خوست په سپیره ولسوالۍ کې افغاني سره میاشت 1500 کورنیو ته خیمې، ترپالونه، فرشونه، د پخلنځي 14 قلمه توکي، همدا ډول ګڼ خوراکي توکي ویشي. همدا ډول په برمل ولسوالۍ کې او په ګیان ولسوالۍ کې افغاني سره میاشت 1400 کورنیو ته مرستې ویشي. ډېر ښه، دغه لړۍ به انشاءالله دوام هم ومومي. بلکل، افغاني سره میاشت ژمنه ده چې تر کله هم د دوی مسؤلیت جوړېږي، د دوی کاري ساحه وي، دوی به هلته وي. لکه څومره چې اړتیا وه په لومړیو کې افغاني سرې میاشتې سیمې ته درویشت کاري ټیمونه ولېږل، خو اوس افغاني سره میاشت داسې احساسوي چې لا هم ډېر کار ته اړتیا ده. افغاني سرې میاشتې د نوي پلان له مخې سیمې ته 14 کاري ټیمونه لیږي. د دې د زیادت ډېر لاملونه کېدای شي. یو لامل یې دا ده چې چون کله چې حوادث منځته راځي، زلزله په یو ځای کې کېږي، هلته د څښاک د پاکو اوبو شتون کمیږي. همدا ډول په غذا کې هغه څه چې بدن ته اړین وي هغه نه موندل کېږي، یوازې ځینې توکي وي چې په هغې د بدن اړتیاوې نه پوره کېږي. همدغه لامل وي چې هلته امراض داخلیږي او سیمه مرضونه نیسي. افغاني سرې میاشتې د همدغه امراضو د مخنیوي لپاره سیمې ته د خپلو روغتیایي ټیمونو 8 ټیمه 14 ټیمه کړه. همدا ډول د حوادثو ټیمونه هم ځکه زیات کړه چې افغاني سره میاشت په پام کې لري چې هلته په اړمنو کورنیو باندې 10000 کورنیو باندې نقدي مرستې ویشي. د 10000 نقدي مرستې بیا څومره وي ارقامې؟ $100 باره کورنۍ ته په لومړي سر کې ورکول کېږي، کاهیانا وروسته بیا لازمه ولیدل شي. افغاني سره میاشت په پلان کې بیا لري چې بیا اقدامو کې، خو په لومړي سر کې به 10000 کورنیو ته. دا به هغه کورنیو لپاره وي چې په خپل عزیزان د لاسه ورکړي وي. بلکل، هغه خلک چې له پیښې متضرر وي، چا له کورنۍ شهیدان وي، د چا په کور کې ټپیان وي، د چا کور ړنګ شوی وي، یا هغه خلک هم په دې کې راتلی شي چې په هغوی د دې زلزلې اثر خامخا پروت وي.
مستقیم یا په غیر مستقیم ډول باندې متضرر شوي اوسي. بل په راتلونکي کې پلانونه خو تاسو ویلې، ولیکن دغه د کورو مسلو دپاره بیا تاسې څه پلانونه لري؟ یا سره میاشت د دغې دپاره هم کوم پلان لري چې دوی دپاره په ابتدایي مراحلو کې حداقل خیمې برابرې کړي؟ هغه فکر کوم خیمې ورته ورکړي هم وي، موږ په تصویرونو کې هم لیدلې وې، نو اساسي ډول باندې ورته څه پلانونه لري؟ د افغانستان میاشتې د کار ساحه معلومه ده. کله چې په یو ځای کې زلزله، سیلاب یا وچکالي یا کډوالي رامنځته کېږي، افغانستان میاشت عاجل هلته ځان رسوي، بیړني عملیات ترسره کوي. په دوی کې لومړني توکي د افغانستان میاشتې د مسؤلیت ساحه جوړیږي چې لومړني توکي څنګه ویشي او چاته ویشي. کله چې د لومړنیو توکو له درجې خبره مخې ته ځي، په سیمه کې یو حالت بیرته عادي کېږي. بیا دلته د افغانستان میاشتې مسؤلیت هومره نه جوړیږي لکه څومره چې د کار او ټولنیزو چارو د وزارت، همدا ډول د کلو د پراختیا د چارو وزارت یا د نورو وزارتونو ارګانونو مسؤلیت جوړیږي. که احیانا ولیدل شي چې افغانستان میاشت ته اړتیا شته، افغانستان میاشت په دې اړه هم هلته مرسته کوي، په پلچکونو جوړولو کې، په سړکونو جوړولو کې، همدا ډول د دوی د کورونو په جوړولو کې مرسته کوي. که اړینه نه لیدل کېږي، افغانستان میاشت د خپلو فعالیتونو لپاره کټګوري لري. کله چې د هیواد وضعیت د فقر کچه لوړه وي، هلته افغانستان میاشت بیا د دوی د کار فعالیت یوازې لومړني توکي رسول، په بیړنیو حالاتو کې د هیوادوالو مرسته کول. لیکله چې د هیواد د فقر کچه ټیټه وي، هلته بیا د افغانستان میاشتې مسؤلیت لږ پراخیږي چې خلکو ته کورونه جوړ کړي، خلکو ته نور د کار زمینې برابرې کړي. په شته حالاتو کې د افغانستان میاشتې مسؤلیت یا کاري ساحه یوازې بیړنۍ مرستې او سیمې ته خوراکي او غیر خوراکي توکي رسول. وروسته دې نه چې دغه حادثه وشوله، څو ساعته وروسته تاسو بیا محل ته ورسېدل؟ سهار لمر ختو سره سم موږ په سیمه کې موجود وو. افغانستان میاشت سمدستي د زلزلې له کېدو سره لاس په کار شوه. له اتو ولایتونو نه یې خپل کاري ټیمونه ته حرکت ورکړ، کوم چې نږدې و په پکتیکا کې یا په خپله په خوست کې، هغه په سیمه کې موجود و، ضرور ورسېده. وروسته د لمر په تودېدو سره د نورو ولایتونو ټیمونه هم سیمې ته ورسېده، همدا ډول له مرکز څخه رضاکاران او کاري ټیمونه سیمې ته ورسېده. او بیا په کومو ولایتونو کې نمایندګیګانې وې؟ یعنی زر تاسو بیا کوم ولایتونو نه بیا هلته ستاسو ټیمونه ور ورسېدل؟ نږدې کوم ولایتونه ورته هغه په نږدې ولایتونو کې بیا هم نمایندګیانې وی کنه؟ بلکل، افغانستان میاشت په ټول هیواد کې په ټولو ولایتونو کې نمایندګي لري، په څلور دېرش ولایتونو کې نمایندګي لري. د دې تر څنګ د شپږو اوو یا پنځو ولایتونو په سطح باندې یو د زون ریاست لري چې دا ټول بیا ګودامونه هم لري. کله چې یوه پېښه رامنځته کېږي، په دوی کې د عاجلې مرستې لپاره توکي موجود وي. په خپله په خوست کې توکي وو، په پکتیکا کې توکي وو، په پکتیا کې توکي وو، خو له دې سره سره چون حادثه پراخه وه، سمدستي امر شوی وو چې له غزني، میدان وردګ، لوګر او په خپله له کابل څخه هم باید توکي سمدستي روان شي، چې د لمر له ختو سره سمدستي هلته د خیمو، ترپالونو، د پخلنځي، د لوښو، د خوراکي توکو دا شروع شو ورسېده. خو له مرکز څخه بیړنۍ دا بیا تاسې خپل ډیپوګان نه ورکړي او خپل ذخایرو نه ورکړي، کنه بیا خریداري وشوه؟ بلکل، ټول په د افغانستان میاشتې په ډیپوګانو کې موجود و، هغه ولېږل شو. خو په دویم او درېیم ورځ افغانستان میاشتې خریداري هم وکړه، او همدا ډول له مرکز څخه چې کوم خوراکي توکي روان کړي وو، هغه هم دویم ورځ سیمې ته ورسېده. بیا تاسې د ډیپوګانو په تړاو باندې هم لیدونکو ته که لږ وضاحت ورکړي چې مثلا په ډیپوګانو کې بیا تاسې کوم نوع مواد ډیر لري، او لیدونکي د هغې نه زړه جمع او اوسېږي که خدای نخواسته هم داسې یو طبیعي آفت چې حداقل سره میاشته هم کولی شي چې خپله ونډه واخلي په دغه برخه کې؟ افغانستان میاشت تل په هر ولایت کې خپل ډیپوګان فعال ساتي. هلته په د هر ولایت په کچه د افغانستان میاشت په کوم ریاست چې وي، خامخا کم تر کم هلته 200 خیمې موجودې وي، 200 د پخلنځي لوښي، یعنی چې بستې دي، په هغه بستو کې بیا دیارلس عدده، دیارلس قلمه توکي شته، همدا ډول 200 ترپالونه وي، او 2000 کمپلې موږ ساتو. دا غیر خوراکي توکي دي چې په هره نمایندګۍ کې دې موږ موجود وي. که احیانا پېښه وشي،
د چا کور ونړیږي څومره اړتیا ده ورته، د چا کور پرېوځي څومره اړتیا ده ورته، د چا کور اور اخیسته څومره اړتیا ده، وړو وړو پیښو ته رسیدګي کیږي. خو چې کله پیښه غټه وي نو کتل کیږي چې له 200 دا کم چې مونږ شته دی په دې نمایندګۍ کې په دغه ولایت کې، له دې نه زیاته اړتیا ده که کمه، که اړتیا وي له ګاونډي ولایت څخه مرسته لري، که څومره اړتیا پراخیږي هم عمر له افغانستان له ګڼو ولایتونو نه مرسته له ګودامونو نه مرسته هلته لیږدول کیږي. بیرته افغاني سره میاشت سره له دې چې هلته مرسته لیږدوي بیرته دغه ګودامونه سمدستي ډکوي. دا د دوی په کاري طرحو کې ده چې کلم ګودام تشیږي باید ډېر زر ډک شي، ځکه معلومات نه کیږي چې یو دم په یو ځای کې بیا دغسې واقع پیښه نه شي، او که پیښه شي بیا به له مونږ سره کوم څه نه وي. دقیقا دا خو د ثواب نه هم لري نه ده دا مسله چې تاسو راځئ او زحمت وباسئ، ستاسې همکاران هغه کسان چې بیا رضاکار په ډول باندې تاسو سره کار کوي، یا په مستقیم یا په غیر مستقیم ډول باندې راضي، او د خپل هیوادوالو سره چې هغه هیوادوال چې په یو مشکل کې وقع شوي ورته یو مشکل ورته پیدا شوی وي دوی سره کومک رسانی کوي، دا خو بیا د اجر نه هم خالي نه ده. راځئ په دغه تړاو باندې هم لیدونکو سره خپل نظریات شریک کړئ، چې علاوه د دې نه چې تاسو بیا هغه مهال ساحې ته لاړلې او تاسې خپل کومکونه ول، نور څوک په هغه ساحه کې وو، په هغه دلخراش ځای کې وو؟ افغانستان داسې یوه ټولنه ده چې هلته د افغانستان ډیری وګړي، یعنی که ووایم ټول وګړي، ډیر خواخوږي دي او ډیر په دغسې پیښو کې د خپل قومي شکل نه، د خپل سیمه ییز شکل نه، جغرافیوي شکل نه اړمن ته لاس ورکوي. افغاني سره میاشت چې کله سیمې ته ورسېده د سیمې قومونه په زرګونو خلک راوتلي وو چې د نجات په عملیاتو کې برخه واخلي. افغاني سره میاشت دوی یو مټ شو، چون هغوی صحي ټیمونه نه درلودل، صحي کارکوونکي نه درلودل. د افغاني سره میاشت صحي ټیمونه او د دوی درمل د دوی ملاتړ شو چې د قومونو په مرسته کوم د نجات په عملیاتو کې افغاني سره میاشت ټپیان راوړل کېدل، افغاني سره میاشت زر زر تداوی کول او یا روغتونونو ته لیږدول. د قومونو په سطحه چې کومه همکاري وه دا نهایي زیاته وه، همدا ډول د نورو خیریه ټولونه ټولنو هلته د عرفان بنسټ دارنګه ډیر بنسټونه شتون لري چې هغوی سیمې ته ځان راورسوه او په رضاکارانه ډول یې له افغاني سره میاشتې سره یو ځای او یا له دوی نه مستقل خپل فعالیتونه شروع کړه. همدا ډول د دولت عمله راورسېده، عملې په نجات عملیاتو کې پراخه ونډه واخیسته. سلامت اوسېږئ، کور مو ودان.